سمجتي معشره ديره تبعد ابلس الكوان راغلي والموليسا زما ورور كانسر بماردا الله دي صحت ورك بیا موږ هغه یو ویډیو میډیو پر هغه باندې هغه نمبر موږ کړی یو کده چا څه خیر او خیرات په وس موږ سره یو کوي ورور مینا جوړ دی پر ځوان ځواني وس نه لرو دی راته ویله مولوی صاحب داز موږ ویډیو چا راخستې ده په بازار کې پر دوکانو ګرځي وای داز ما ورور دی ډېر بیمار دی ډېر کینسر بیماری ده تیڅ څه خور سره وکي هر څه خدای وس څه څه سره کوي ورور چیرې پروت دی مریض چیرې پروت دی ویډیو یې چیرې دا خلک څه چمکوي اشه د دې په صحه نه د دې سره څه کول پکار دي د دې سره ګټ سره څه کول پکار دي صحیح او بل خبره دادا زمشتي په دې شار کې الایدا ګروپ نه ګرځي الایدا بس دا ګرځي یو ځای غټ واده دي شادي حال دي بس واته کسان لس کسان استادان غلخ ډیر بلایي نو بیا راشي السلام علیکم مبارک مبارک الله دې خیر به کوي یا بس بلاړ سي ډوډۍ اوخره راوځي ته به دا خبره دا ډوډۍ حلاله نشته او پړل وسا خلق د عزت ته وجه څنور ته وای څو وای ایو ډاکټر صاحب هغه وای لول موږ هم وادو خلق دار کمر موږ په پوسو چې تاسو سره ډیر تعلق دا اگر څوک دې موږ پیژن لاله ول موږ ولا خیر خیر ول دا د پلاني واده نه دی مړه یاد پلان یوه د پابل حال کې دي اه مش خطا سوي کړي نو خو نه خطا سوي ته خراغلې وو دا رقم الایدا ګروپان ګرځي په دې شار کې لنګوټي وزر لري بیا د مړو خلکو فاتحې لره ورسي بس کښین یو رکو وای ابل ورور د هټ وژد دوا و کې بچ وزر راسي هغه د مړي پلان یا ورور یا قریب څنګ کښین ولا بس مړ ډیر سره مجبور یو دا سي غریبان په غاړه کې وتلې دي هغه زر دو زر یا دا څه دو زر په لپاره خو زنه امراغلې دا د علماو د طالبانو د ژری او د لنګوټه بدنامي چا وکړله نه يهود کړي د نه نصارا وکړي دا خاص د خلکو وکړله دا د ټګانو دنیا دا ټګانو د ټکچ په دې دنیا کې څومره شې ژوند تیر ولې سي هغه مستحق نه سي تیر ولې ورنه ځوان راغلی یو د خبرې خمر د ډیر وخت اورو والمولوی صاحب واده مو وکړ واده چې وکړ نو ښه رشکا شو کیسه و خبرې وی بیا نو وا ته لاس ورځې بعد دا شزه نو بیا وای زم د پلار کر ها د پلار کر زی نو بیا ځان سره سونه او کپړې مپړې شانګر دی وس یو لاس ورځې مش ته اجازه را کا ولاړس لاس ورځې بعد چې ورسی هغه کور تعالی دی څوک نست په کې شزه ورځې دی دا په دې شار کې یو نه یعنی پرون می هغه سړی ویل چې خو ته د مولوی صاحب زخ په دا ما ورته ویل چې په پلار په ګرځې دی په شاپینګ سنټر او په پارک په ګرځې دی ا پر چوکو په نو سټي وو په بسانه کې په ګرځې دی هغه هغه شی دی صحیح سره هغه هغه شی دی دا په شار کې الایدا زنا نستا بس دوه درې کوریا ولا مرده پېښور راغلی بس مو ډیر قربان نستي قربان چیرې دی ولا مو ډیر قربان نه لرو بس هو وای تا خو بیا نور څه خبره سو دا میلمانه به هم لږه د خیر برتانو خو بیا دا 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 بچت زامنم دي بس نور من معنی می کم سو خیرشان کم سو از مرده کوټه هغه په پېښور کې ګرځي بس نو زمر اکثر سایګانو قربان عزیزان په بلوچستان کې دي هغه غریبان حالت په خوشاله سره مرمه ورسره ځنستا ولاړ سو نو کسیم سي ګرځي ویول دي چې په بیا پلار شزه په سي ګرځي په بد ذات شزه په سي ګرځي په بدکار شزه په سي ګرځي کوای د ملایانو خبري اثر نه در باندې کوي د خپل مشرانو عجزانو خبري اثر نه در باندې کوي د خپل وطنوالانو قربان او همسایګانو ستاتن نږدې د غو زنان نه غوړي یا زب سي ګرځم چې پلان نه یو پلان نه پلان نه او لازم دې ځای جلسا وا مارته ویلې پښتانه نه دي دا پښتانه د یو د امام د مولوی صاحب کور خراب کړی دی یو د کور والا څنګه هر سړی دا وایي زه د مولوی صاحب غواړم خو لورې مفتي لوکلې ښه بیان کوي ښه قناعت والای ښه صابر یې او چا په کیسه کې نه او ډېر مطلب لوی مفتي او عالم یې دا مولوی صاحب خوښ ساو نو ته چی شي ته چی شي تا خو دونه غټ مولوی صاحب په کار دي ښه بیان مفتي شیخ الحدیث ته چی شي نو خو چې تم یو شی وای نو به ما موږ ویلې وای یار ته په تحیات نه پېږې د دوی قنوت د تحیات فرق نشي کولای تر دې دونه غټ ملا په کار دی
بس مولي صاحب غريب شبلار دار خاندان علم بي شيخ بي دا قرآن و دا حديث بس عجز صاحب دا گوري عجز صاحب انو پريد دائس بي خداي بل پیش گره پا قال بل منزل نراجي او يو كور والا هر يو وي ورور چز ما داشت كور والا داشت خاندان داشت پلاني پلاني سيس عدد ما بجلسه كي والمال دا دبن اخبال اجار غاشون پا تارو چن کري ابي اچار سات كي بيڑي اچ كي بلکه مارتو با دا شز غریب بود سوئی که چه خدای پر چا دی پیش کرده لما او مولی صاحب غریب سوئی که صحیح سنو یو مولی صاحب یو کوروالا پر دیتی دیر شز دا کرده دا او کوروالا خو اغا والا چه اغرزیده او اغرزیده کنه اغرزیده او مولی صاحب دا دی بیا چه دا غسل تیم نی دا غسل تیم مولا بیش دیگر ویلی پا خدای قسم داشی بیدی کم چه نبا حلال یا نبا مرداری داشی بیدی قبر لرواستو زکا تاز ما سر پا دنیا که دا غی کری ویلی دا تگانو دنیا دا پشتنه کوئی ذات قوم قبیله وطن پشتنه وکا بیا او غوارا یا ورکا دا غسی مطلب دا و دولار خلق ورزی مجدی بورزو نه سید کوشش نبورزو او دا غسی مطلب دا پاتحو که خلق رایز دا علماء بدنامی که دا علماء دا ایت دا علماء سر تعلق نستا او دا بدنامی دا پاره دیر تعلق دی نو لہذا دا اللہ فرمائی ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم پتاسو کی دیر محترم و کرم شخص اغدی چی اغد اللہ سے بیریجی پریزگار ای ان اللہ علیم خبیر اللہ رب العزت زمشتی پتول معملو خبر او مجلسو با دی خبر دی دا خبر ختم سو